زړه سر دے نو پما نوری روزی منی سے شیخانو ما بیگا جانا لیدلائے دے اختر دمولا پو ازان کل سبا کیگی یار چی مخنا زلف لری کڑے سحر بے گٹولا شپا می دمر دیر جڑلی لا تر اوسم گریوان پو اوخ کو تر دے خلاقو چیغی کڑے صادق لے سورہ نساء پنځم سپارہ آیت نمبر 78 سورہ نساء پنځم سپارہ آیت نمبر 78 اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليك سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله وإن تصبهم سيئة يقولوا هذه من عندك قل كل من عند الله فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا ما أصابك من حسنة فمن الله وما أصابك من سيئة فمن نفسك وأرسلنا للناس رسولا وكفى بالله شهيدا من يطع الرسول فقد أطاع الله ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول والله يكتب ما يبيتون فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا صدق الله العظيم سورہ نساء پنځم سپارہ آیت نمبر 78 اس اللہ فرمائی اینما تکونو ار چرت چی یی تاسو ہر کله چې هر وجه الله فرمایي چې تاسو په هر ځای کې یې یدرککم الموت اور اعلان دی به کی تاسو د پاره مرګ نو په صحیح حدیث کې د ترک القتال وجه هغه وهن ذکر کړی شوی دا او د وهن تفسیر چې دی په محبت د دنیا او په یری د مرګ سره کړی دی او په لفظ د اینما کې تعمیم د زایونو دی نو تعمیم د زمانی نه دی تعمیم د مکانونو دی پکې الله فرمای یدرککم الموت ادراک چې د احاطی کول
او دا پوره راګیرولو ته ویل شي. او د دې تفسیر په سوره جماعه آیت نمبر 8 کې چې کوم دی اگر روان دی بیا به ان شاء الله الته دې تفسیر کوو. بیا ورپسې فرمای ولو کنتم فی بروج مشیده، بروج دا جمع د برج دا یا برج دا او پدې کې معنی د ظهور هغه پرته ده. او الله فرمای بل ځای ولا تبرجن تبرج الجاهلیه الاولى. نو بروج هغه قلی ته وای چې هغه د لرې نخکاری. نو دلته پکې اقوال دي. اقوال پکې دا دي، یو قول دا دی چې دلته د بروج نه مراد قلهګانې د ځمکې دي، دویم دا دی چې په اسمانونو کې، او دریم دا دی چې د بروج نه مراد بروج د اسمانونو دی، څلورم دا دی چې منازل د سپوږمۍ ترنه مراد دي، او پنځم قول دا دی چې غټ ستوري ترنه هغه مراد دي. خو لیکن په دې پنځو واړو اقوالو کې دا لومبی قول چې دی نو دا غوره دی. مشیده جوړ کړی شوی یعنی په چونی سره او یا په معنا د دنګ او اوږدې سره. ولو کنتم الله فرمای کچری ولو کنتم اگر که اوسئ تاسو فی بروجن په قلاګانو کې مشیده چې محکم کړی شوي دي، نو فرمای و ان تصبهم او که ورسیږي دی ته د منافقانو ته. نو دا د منافقانو بل قباحت ذکر کوي. د حسنتن مراد و ان تصبهم حسنتن، حسنتن چې دا عام دی، سلامتیاتم وی، امن تم وی، پراخکالی تم وی، خوشحالی تم وی، فتح تم وی، او نغمت تم وی، او غنا چې دی نو دا ټولو ته دا شامل دی. و ان تصبهم حسنتن کچری ورسیږي دی ته خوشحالی یا سلامتیا یا امن یا فراخی یا فتح یا نعمت یا غنا، یقول وای هذه من عند الله، دا ټول د الله د طرف نه دي. و ان تصبهم او که ورسیږي دی ته سیئه سبدی، مطلب مرض ورته ورسید، قادسالی یرا یا ګرانی یا غمونه یا سختی یا د ملګرو قتل یا شکست یا غریبی، نو بیا دی سوی هذا من عندک، نو دا ستا د طرف نه دي. نو فرمای و ان تصبهم حسنه یقولوا هذه من عند الله و ان تصبهم دا منافقان وی سیئه که ورسیدی ته سبدی یا مرض یا بیماری یا قتل یا شکست یا گرانی یا غمونه یا سختی، نو بیا دی سوی وی هذه دا من عندک، دا ستا د طرف نه دی. نو الله فرمای چې یعنی دی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ته وی چې العیاذ بالله دا ستا د سپیروالی د وجنه، لکه قوم د موسی علیہ السلام ویلو په سوره اعراف آیت نمبر 131 کې ذکر دی، او قوم د صالح علیہ السلام ویلو په سوره نمل کې براشي. نو یا مراد دا چې ستا د بی تدبیری د وجنه دی وی چې دا رسول په تدبیر او سیاست باندې نه پوهیږي، نو ځکه مونږ باندې شکست او بدحالی راځي. الله فرمایي ته ورته وایا قل کل من عند الله، دا رد د دې په باطله عقیده د منافقانو، او دا ارشاد کول دی حق خبره ته چې نعمت او مصیبت دا ټول د الله د طرف نه په اعتبار د خلق او یا د ایجاد سره او په اعتبار د قضا او د قدر سره دی. نو دا اجمالی جواب دی. فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا، په دې کې د منافقانو بل خصلت ذکر کړي، او دا کلام چې دا په مقام د تعجب کړي چې نسبت د ټولو کارونو الله تعالی ته دا بالکل ښکارا هغه خیره ده، او دی په دې باندې نه پوهیږي د ډیر جهل د وجنه. نو په دې جمله کې ډیره مبالغه ده په بیان د جهل د دی کې. الله فرمایي فما لهؤلاء القوم، یعنی پس قوم د کافرانو ته، نو د دینه چې دی نو قوم د کافرانو هغه مراد دی لا یکادون چې ندی نږدې داسې حال ته یفقهونه چې پوه شي حدیثا په خبره باندې. نو دلته کې اوس اگر چې دا حدیثا دا نکره ده د پاره د مبالغې، لیکن مراد تینا خبر د دین دی، نازل شوی د طرفه د الله تعالی نه. نو قرآن او احادیث دا دواړو ته شامل دی،
یا د دینه مراد دغه مخ کې خبره ده چې هر څه د الله تعالی د طرف نه دي او حوادث د زمانې هم دا د الله د طرف نه دي. نو او فقه چې دی نو دا څه ته وایي؟ یعنی فقه چې دی نو دا عمیق یعنی ډیر ډونګي فهم ته ویلی شي چې په هغې سره د حکمتونو هغه رایستل کیږي د کتاب الله او د سنت رسول نه. دی وجې نه فقه اجتهاد ته او فقیه چې دی نو دا مجتهد ته ویلی شي. مقصود په دې کې تفقه ده، یعنی په دلیل د سورې توبې سره آیت نمبر 122. دا دلیل دی چې منافق سړي کې ظاهري علم او فهم هغه راتلی شي خو لیکن تفقه په ده کې نشي راتلی. نو او دا شانتې نفي د فقاهت د منافقانو نه دا په ډېرو آیاتونو کې په سورې توبه کې هم شته، سورې منافقون کې به هم راځي، او د فقاهت د عامو کافرانو نه هغه بیا په سورې انعام کې به 9 سپاره کې به راځي. او د قرآن کریم د آیاتونو تفصیل د فقاهت د حصول د پاره دی. نو فرمایي چې لفظ حدیث دا په قرآن کریم کې 23 پیرې دا راغلی دی. لفظ حدیث دا په قرآن کریم کې 23 پیرې راغلی دی، او حدیث دا هغه خبرې ته ویلی شي چې هغه نقل کړی شوي وي. نو کله مطلق خبر ته ویلی شي لکه سورې نساء کې په آیت نمبر 140 کې هغې کې به راځي مخکې، او یا سورې لقمان آیت نمبر 6 کې. او کله چې دی نو دا حدیث دا قصې ته ویلی شي لکه سورې طه کې را روان دي، او کله د رسول الله صلی الله علیه وسلم خبرې ته ویلی شي په سورې تحریم کې به راشي. نو اکثر قرآن ته او وحی د الله تعالی ته هم حدیث ویلی شي. دا په ډېرو سورتونو کې شته، په سورې کاف کې هم شته، سورې زمر کې هم شته، او احادیث په صیغې د جمع سره دا په قرآن کریم کې صرف 15 پیرې دا ذکر ده. نو فرمایي لا یفقهون. ورپسې یو کم 80 نمبر آیات ته په دې کې خطاب دی پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته، او په دې کې 2 اقوال دي. یو دا چې مراد ترنه امت دی، داسې په ډېرو آیاتونو کې شته، او دویم قول دا چې دا خطاب عام دی هر انسان ته سیوا د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام نه. معنی دا ده چې ما اصابک من حسنة فمن الله، الله تعالی د فضل د وجنه، یعنی د فضل د وجنه په هغه چا باندې چې حق واجبه نشته دی. وما اصابک من سیئة فمن نفسک، دا د وجه د ګناه ستانه او نفس نه، یعنی مراد د نفس نه دلته کې نفس اماره دی. وما اصابک هغه چې ورسېد تا ته من سیئة څه ګناه نه، نو یا څه مصیبت نه. نو فرمایي چې ګوره ما اصابک یعنی نه دی رسېدلی تا ته من حسنة څه نعمت احسان په من الله، پس دا ټول د خدای دی، یعنی هغه ټول د الله تعالی دی. وما اصابک من سیئة فمن نفسک، سیئة دا په اعتبار د کسب، فمن عندک فمن نفسک فمن عندک. بیا فرمایي وارسلناک، لیږلی ته مونږ. په دې جمله کې مقصد عظمت شان او عموم بعثت د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته اشاره ده. په دې کې الله فرمایي چې یعنی لیږلی ته مونږ د پاره د دې خلکو، نو په دې کې بعثت د پیغمبر ته اشاره ده د پاره د رد په منافقانو باندې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته هغوی د سپیروالي نسبت کوي، او په دې کې رد په هغه چا باندې چې عقیده د اختصاص د رسالت هغه صرف د عربو سره وي. نو فرمایي وکفا بالله شهیدا، او دام رد په منافقانو او په نور منکرینو د رسالت باندې چې الله تعالی پوره په شهادت کولو په رسالت او په صدق د دې باندې چې هغه دا پیغمبر دی. نو که نور خلق در باندې ایمان ناړي او کنه راړي او شهادت داغه پر رسالت باندې دا په ډیرو آیاتونو کې شته. سورہ احقاف کې به راځي. بیا ورپسې آیات کې فرمایي من یطیع الرسول فقد اطاع الله. په مخکې آیات کې اثبات د رسالت د پیغمبر، په دې آیات کې استحکام د رسالت د هغه دی، او ذکر د حق د رسالت د پیغمبر علیه السلام دی چې هغه څه شی اطاعت دی. من یطیع الرسول، د دې وجه دا دی چې اطاعت د رسول د هغه د رسالت د وجې نه دی، او خبره د قاصد یعنی خبره د مرسل وي چې هغه الله تعالی دی. لکه الله چې کومه خبره پیغمبر ته کړې ده، نو هغه پیغمبر هغه خبره مونږ ته راورسوله. دا یو تعبیر دی.
بل تعبیر دا دی چې رسول هر خبره چې کوي نو په وحی د الله تعالی سره کوي. لکه دلیل په هغه آیات ته په سورې نجم کې فرمای الله فرمای ما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى. نو وای خو حکم د الله تعالی دی او پدی وجو سره اطاعت د الله تعالی هغه اطاعت د رسول هغه نشي کېده. د دې وجه نه داسې نه دی ویلي چې ګوره ومن یطیع الله فقد اطاع الرسول، داسې اونوي من یطیع الرسول فقد اطاع الله. نو لفظ د رسول کې اشاره ده چې دا شان د الله تعالی د هر یو رسول دی. انو فرمایي چې ومن تولى فما ارسلناک من تولى فاعرض عنه، دا په سورې نجم کې راغلي دي. نو فرمایي چې چا چې مخ واړو اعراض وکړو یعنی من تولى فما ارسلناک، پس نه لګلې مونږ ته علیهم په دې باندې حفیظا یعنی نگهبان حفاظت کون کې. الله فرمایي حفاظت کون کې د عملونو د دی او حساب کون کې. نو حافظن نه دی ویلي ځکه چې نفس حفاظت کې تبلیغ د احکام هغه داخل دی، ځکه چې پاغي سره بچکول کیږي د ګناهونو نه او د عذاب د الله تعالی نه، نو هغه صفت د رسول کې دی شي. او نفي د حفاظت د پیغمبر نه د قتال سره دا منافی نه ده. د دې وجه نه د آیات په آیات د قتال سره هغه نه منسوخ. بیا ورپسې آیات کې الله فرمایي ويقولون طاعة فاذا برزوا من عندك. په دې ورپسې 81 نمبر آیات کې د منافقانو نور قبایح ذکر کړي. طاعة دې ځای کې مبتدا پټه ده، هغه داسې ده چې امرنا وشاننا طاعة، یعنی په دې کې الله فرمایي چې یعنی امرنا امر زمونږه ويقولون دی وای طاعة، یعنی بل حال د منافقانو دی چې دا کار او منصب دا خو وای مونږ ته پکارو. طاعة امرنا طاعة فاذا برزوا ای خرجوا، پس مونږ په هغه وخت کې چې روزي دی من عندک دستانه. نو الله فرمای چې فاذا برزوا یعنی چې اوزي ستا د مجلس نه بیتا. تفسیر قرطبی او نور مفسرین هغه وی چې د دې ډېرې معناګانې دي. بیت چې نو دا دروغ جوړولو تم وی، داغي خسته کولو تم وی، بدلول او تحریف کولو تم وی، د شپې جرګې کول دي تم بیت وی. نو د دې معنا هغه تایید په صورت د آیت نمبر 108 کې دی. طائفه منهم پدې کې اشاره ده چې یو بل ډله د مخلص ایمان والو ده چې هغه د پیغمبر رسول الله والسلام د طاعت نه هغه خلاف نه کوي. غیر الذي تقول کې دوا اقوال دي. اول دا چې دا خطاب د پیغمبر رسول الله والسلام ته او مراد د دین اوامر نواهی د پیغمبر رسول الله والسلام او سنت د پیغمبر دي، او د غیر نه مراد سنت د پیغمبر نه خلاف خبرې دي چې هغه کفر دی، شرک دی، بدعات دی، فسوق دی، فجور دی، دا ټولې خبرې. دا یو قول شو. دویم قول دا دی چې تقول صيغه د مؤنث غائب ده، ضمیر پکې طائفتن تراجع دی. نو هغه قول دا غي چې مخکې ذکر شو په طاعه سره هغه غیر داغې نه یعنی معصیت دی. والله الله تعالی یکتبون مراد لیکل دی په صحیفو د ملائکو کې، یاتنا مراد نازلول دی په قرآن کتاب کې د پاره د اخبار د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام. نو دا آیات دلیل دی چې صرف قول یعنی په اسلام کې دا اس پیدا نه ور کوي. نو فرمای والله الله تعالی یکتبو لیکي ما یبیتون هغه چې تاسو کوي، یعنی الله تعالی والله الله تعالی لیکي هغه مشورې چې تاسو یبیتون. مونږ وی چې دې معنی یو دار چې د شپې پټې مشورې کوي. فعارض عنهم امام الضحاک وی چې د اعراض کولو نه مقصد دا دی چې وعظ په وخت کې د دې نمونه هغه مذکر کوي ګنه د دشمنی به شروع کی تاسو سره. او امام ابو حیان وی چې په زړه کې د دینه د بدل اغستو سوچ مکوا. وتوکل علی الله، توکل کو الله تعالی باندې. دلته د امر نه مراد دوام د توکل علی الله دی، او مقصد دا دی چې الله تعالی با تاسو د دې د شر نه بچ کئ. نو پاغه باندې تاسو ځان وسپارئ. وکفا بالله وکیلا،
او الله تعالی چې دا ستاسو سره یعنی وکیل دی ذمہوار دی نو دا علت د پاره د تحسیس د توکل په الله تعالی باندې بیا ورپسې آیات کې الله فرمای افلا يتدبرون القرآن آیا تاسو تدبر نه کوئ په قرآن کې نو هر کله چې د منافقانو قبایحونه معلومه شوه چې هغوی د دې قرآن او رسول صدق نه مني اوس دعوت ورکوي الله تدبر کولو ته په هغه دلیلونو کې چې د هغې په صدق باندې هغه دلالت کوي افلا يتدبرون القرآن نو په دې جمله کې افلا يتدبرون په دې جمله کې زجر د منافقانو ته د هغې یو قباحت هغه ذکر کوي چې دوی په قرآن کې تدبر نه کوي داسې نه دي ویلي چې افلا یقرؤون ویتلون ځکه چې منافقان هم قرآن لولي تلاوت یې کوي لکه څنګه په حدیث د خوارجو کې راغلي دي یقرؤون القرآن لا یجاوز تراقیهم قرآن به دی لولي لیکن د مرو نه کته به نه ځي نو اصل مقصد په قرآن کې هغه څه شی دی قرآن لوستل نه دي چې مطلب لکه صرف انسان قرآن لولي الله وی اصل مطلب دا دی چې تاسو د دې کې تدبر وکئ سوچ وکئ تفکر وکئ د قرآن په ترجمه د قرآن په مطلب باندې ځان پوه کئ منافقانو په صفت کې دا بیا مخکې راځي په سورې مومنون کې د مشرکانو په صفت کې هم ذکر دي نو دا دلیلونه دي چې قرآن کریم کې تدبر دا واجب دی قرآن باندې به ځان پوه کئ او بعضې وایي چې یعنی دا د دې لپاره دی چې د هغې معنا او مقصدونه وپېژني نو مطلب دا دی چې په قرآن کې تاسو سوچ وکئ په قرآن باندې ځان دا پوه کئ نو فرمایي چې افلا يتدبرون القرآن یعنی یا داسې چې ایشکون فی شهادت الله فلا يتدبرون یا دی شک کوي په صدق د دې پیغمبر کې او تدبر نه کوي او یا مطلب دا دی ایعرضون عن القرآن فلا يتدبرون آیا دی مخ اړی د رسول او د قرآن نه او تدبر نه کوي تدبر تأمل او فکر کول دی نو فرمای القرآن علامه ابن عاشور وی چې تدبر د قرآن دا په دوه قسمه دی اول دا چې د آیاتونو په خپلو مقاصد شرعیه باندې هغه دلالت تفسیریه کولو کې تأمل او فکر کوي په هغې کې احکام او حکمتونه او لطایف الهیه دا پیژندل پکار دي دویم قسم په دلالت اجمالیه د قرآن په اعتبار د فصاحت او بلاغت سره هغه فکر کول دي چې د الله تعالی د طرف نه نازل شوی رښتونی کتاب دی لیکن الله جل شانه په دې کې څه فرمایلی دي نو فرمایي چې یعنی کچره دی خلق منافقانو د قرآن په هدایاتو باندې پوره فکر وکړو نو دی ته هم خیر عظیم به الله ورکی او د نفاق نه به بچ کی د نفاق نه به الله به بچ کی نو فرمایي چې ولو کان من عند غیر الله په دې کې الله فرمایي ولو کان نو کچره وی یعنی تدبر دی په دې کې پکار دی چې تدبر وکي د تدبر هغه د دیله پکار پدې کې تدبر کول دي نو الله فرمای ولو کان من عند غیر الله کچره وی دا قرآن من عند بل چا سره غیر الله د الله نه علاوه لوجدوا فی نو منتب او تاسو پدې کې اختلافا کثیرا پدې کې به تاسو اختلاف ډیر هغه مونته نو ګوره دا یعنی کدا قرآن د الله نه علاوه دا بل چا سره وی تاسو به پدې کې ډیر چې دنو هغه به پکې څه کړو تاسو پکې اختلاف مونته لوجدوا فيه اختلافا كثيرا فيه کې ضمیر قرآن ته راجع دی امام ابو حیان وی چې دا حجت نظری دی او یعنی هغه وی چې ګوره کم سړی اوږد کلام کوي اوږدې خبرې کوي ډیره زمانه په هغې باندې تېره شي نو بیا هم په کلام کې ضرور چې دنو اختلاف پکې پیدا کیږي یا په وصف کې پیدا کیږي یا فرق په درجاتو کې په فصاحت او بلاغت کې هغه پیدا کیږي خدا یو قرآن دی ګورې ښه چې په دې کې دا خبرې نه پیدا کیږي سل کاله بعد چې راوالی دا د یهودو دی ولګېدل د دی چې دی نو دا قرآن کریم دی راجمع کوله تر اوسه پورې هغې راجمع کوي د هغه وخت نه د نن نه 1400 سال مخکې چې کوم قرآن و هغه هم هغې سره پروت دی او د نن زمانې د اوسني د 2025 چې کوم قرآن کریم دی نوی چاپ دام ورسره پروت دی خو هغې وایي چې مونږ چرته په دې 1400 کاله کې مونږ په قرآن کریم کې رد و بدل ونه لیده دا د ټول نه لویه معجزه د قرآن ده نه پکې اس قسم لفظي یا معنوي مخالفت کذب او خطا دا پکې بالکل نشته دی
او علامه ابن عطیه وی که چاته په قرآن کې څه شک او شبهه یا ګمان اختلاف پیدا شو نو وی لازم ده چې د خپل نظر او پوهه باندې د تهمت ولګي او یا د عالم د قرآن نه تپوسو کی او ځان دې پوه کی او زجاج وی چې فيه ضمیر دا خبرونو ته راجع دی غیر الذي تقول سوا د دین نور خبري نو فرمای والله يكتب ما غیر الذي لوجد الله فيه اختلافا كثيرا بیا ورپسې آیات کې فرمای واذا جاءهم امر من الامن او الخوف اذاعوا به اوس پر آیات کې د منافقانو بل قباحت ذکر کړي یعنی بغیر د تحقیق نه یو خبر خورول علامه آلوسی وی پر آیات کې جواب د سوال دی چې پیدا کیږي د لوجدو فی اختلافا کثیرانا هغه دار چې منافقانو بعضی کمزوري فهم والا مؤمنانو پیغمبر اسلام نه یو خبر هغه واوري چې پای کې شرطونه او قیودات وي لیکن دا خلک غیر مشروط هغه خواري کی مطلب دا چې شرطونه مرتونه پکې پریری او په خلکو کې خبره هغه ښکار کی واذا جاءهم امر من الامن او الخوف ابن عباس رضی الله عنهما نے روایت ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم به هر کله چې یو سریه به اولیګلا سرینه مطلب ګورې سیخ نه خاص سریه خو ګورې سیخ تم وي دانا د جهاد د پاره به یو لخر ولېګو هغه به غالب شو دشمن باندې یا به مغلوب شو د منافقانو بغیر تحقیق نه بیا خبري مشورولې او پیغمبر صلی الله علیه وسلم با یعنی اخبار ته به انتظار نکو بس دا آیات نازل شو الله وی بعض مفسرین په دې کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه طلاق خبروم ذکر کړی چې دې ځان دا خبرې خورېږي چې پیغمبر اسلام بیبیانو ته طلاق ورکړي دا غلطي خبرې دي لکه مثال اوس دلته یو مولا خبره نه کړي او سړی ځان نو لګي پلاني مولوی صاحب خدا سی وي ځان نه خبره مشهور کی الامن نه مراد کامیابی او فتح او غنیمت حاصلول دي د سریه د مؤمنانو د خوف نه مراد په سریه کې ناکامی ده یا مغلوب کېدل دي نو منافقانو به د امن په خبر خورولو کې د واقعي د امن تحقیر او توهین کو د دې لپاره چې مؤمنان خوشاله نشي او په خبر د خوب کې به مقصد یره ورکول او بدزنه کول به مؤمنان چې دا مؤمنان د اسلام نه دی واوړي د اسلام نه واوړي لکه حدیث کې راځي کفا بالمرء کذبا او اسما ان يحدث بكل ما سمع کافی در یو سړی د ګناګار کېدو د پاره دروجن کېدو د پاره دا خبره چې بیانې هغه خبره چې د خلکو نه اوري او بیا په خلکو کې خوري نو اره خبره خورول هغه نه دی پکار ها کما خبره چې تا ته پته انو هغه خورول پکار دی امام رازی او امام جساس هغه په لفظ د امن او خوف کې نور احکام شرعیه او تای عام کړي دي امن کې د جواز او د ثواب امور داخل دي او په خوف کې د عدم جواز او د ګناه امور داخل دي اذاعت دا متعدی بالواسطه نو خبر ورکول ولو ردوه الى الرسول پدې کې تعلیم د ادب د خلکو ته داسې حالات په وخت کې چې هغه پیغمبر اسلام والسلام او لوی صحابه کرامو ته رجوع کول دي نو حقیقت حال او د حکم معلومولو د پاره د ردون مراد هغه رسول دي هر هغه خبر او رجوع کول دي نو فرمایي چې تاسو پیغمبر ته سوکه و الى اول الامر منهم د دینه مراد صحابه کرام یعنی اصحاب الرای صحابه کرام دي او اهل علم ته دا شامل لخوا چې داس یو خبر راشي تاسو علماو طرف تلال شي اغه نه تپوسو کوي نو چې هغه تاسو ته کامل رائے درکې او عقل او پوهه هغه پای باندې تاسو هغه پوهه کی نه چې مطلب دا شی ټیک ته دا ټیک نه په اسلام کې لعلمه الذي يستنبطونه لعلمه الذين يستنبطونه لعلمه ضمیر امر تراجه دی د علم نه مراد علم د حقیقت حال له یستنبطونه استنباط چې د نبت نه غستې شوی دی ویل کېږي اوبه رایستلو تر کوینه لکه اوبه چې خلک د کوینه روباسي هغه ته استنباط وي نبت ورته وي اول کنستل هغه کې نو نبت هغه خلکو ته ویل کېږي چې داسې کسب او کار کوي یا زمیدارو تم نبت ویل کېږي او په استنباط کرایستل د حکم د یو خبري وي د خپل اجتهاد سره د نسنا د دې وجنه چې مجتهد ته بیا مستنبط او اجتهاد ته استنباط ویل شي دلته معنی دا چې دی خپل عقل او تجربي او فکر سره د هغه امر تدبیر هغه روباسي چې دا د اشاعت قابل دی او کدا نه دی مطلب د خورولو قابل دی او کنه دی اکرمه وی چې استنباط معنی حرس کول او تپوس کول دا غیری
امام الضحاک وایي چې تتبع یعنی تفتیش ته دا ویلی شي ها استنباط چې دی دا تفتیش ته ویلی شي لعلمه الذين يستنبطونه من بیا ورپسې فرمای ولولا فضل الله کچری نه فضل د الله تعالی نو رحمت د الله تعالی دا په ډېر قسمه باندې دی یعنی اخروی دینی دنیوي خاص عام دا ټول په دې جمله کې ټول ته ترغیب دی کچره فضل د الله تعالی نه رحمت لتبعتم الشیطان تاسو ټول به شیطان تابعداري کړی و الا قلیلا مگر لک کسان بداسو چې غیبا تابعداري نه وکړي بیا ورپسې فرمای چې فقاتل فی سبیل الله یعنی فقاتل فی سبیل الله پس یعنی جهاد کوي نو علامه آلوسی وی چې هر کله د منافقانو عدم طاعت ذکر کړی شو دغه سي تقصیر د غي په احکامو د اسلام کې نو اوس امر هغه کوي پیغمبر ته په قتال کولو سره فقاتل فی سبیل الله یعنی جهاد کوي په لار د الله تعالی کې لا تکلف الا نفسك یعنی لا تکلف تکلیف پنشي در کوله الا نفسك یعنی مکلف کوله بنشي په حق د جهاد کې مگر خاص د خپل ځان په حق کې وحرض المؤمنین دا وعده کړی دا نو فرمای چې بأسا په لغت کې هر بد حال او بد کار ته ویل شي دلته دینه مراد چې هغه جنگ دی والله والله تعالی اشد ډیر کلک ته دینه مراد قوت حمله کول او جنگ کول دی نو اشد کې نسبت د ټول مخلوق او خصوصا په مقابله د مشرکانو کې او اشد تنکیلا نقل چې دا په اصل کې قید ته ویل شي قید او قید مستلزم دی منع کولو د پاره نو منی ته ویل شي او په عام عرف کې هغه سزا او عذاب ته ویل شي چې پای کې معنی د عبرت پرته وي دلته معنی د عذاب مراد ده او سخواله داسې دی چې هیڅوک د هغې نه خلاصول هغه نشي کولی د هغې نه خلاصولو هغه نشي کولی نو اشد تنکیلا الله جل شانه چې دی د هغه د عذاب نه ګوره څوک خلاصېدی نشي الله چې وغواړي عذاب به درکوي فرمای واشد تنکیلا الله به تاسو له څه درکوي یعنی عذاب به درکوي چې الله تعالی وغواړي د الله نه تاسو څوک خلاصولی نشي نو ځکه الله فرمای چې ویریږئ زمانه د پیغمبر چې دی د سره تاسو دغه مه کوئ یعنی دشمنی ور سره مه کوئ زیاتې ور سره مه کوئ او د پیغمبر خبره دا ومنئ دا به تاسو له فایده به درکړي نو فرمای ترجمې ته وګورئ الله فرمای اینما تکونو یعنی چرته چې تاسو یدرککم الموت راګیر به کی تاسو د پاره مرګ الموت مرګ ولو کنتم کچری تاسو فی بروج مشیده په قلاګانو مضبوطو کې وان تصبهم کچری ورسیږي دیتا حسنه خوشالی یقولوا وای هذه داد من عند الله د طرف د الله نه وان تصبهم او کچری ورسیږي دیتا سیئه سمصیبت یقولوا وای دی هذه دادا من عندك استاد طرفنا قل تورتوایا كل دا ټول دی من عند الله د طرف د الله نه فما لهؤلاء القوم پس حال د دې قوم لا یکادون چې نږدې نه دي یفقهون چې پوشي حدیثا په خبره باندې ما اصابك آیه چې ورسید تا ته من حسنه سخوشالي فمن الله دا د طرف د الله نه دي
وما اصابک او آچ ارسید تا تا من سیئتن س تکلیف فمن نفسک نو دا دستا دا نفس دا طرفنا وارسلناک لگلی منگت للناس دا پار دا خلقو رسولا پیغمبر وکفا باللہ او پورا دے اللہ تعالی شہیدن گوا من یطع الرسول آسوک چی خبر امنی الرسول دا پیغمبر فقد اطاع اللہ یقینا اغا خبر امن لدا اللہ ومن تولا اللہ فرمائی یعنی سوک چی مخواڑی فما ارسلناکانے لگلے منگتو علیہم پدی باندی حفیظ نگران و نگہبان ویقولون اوائی دی طاعت یعنی زمونگ خبر من اللستا فاذا برزو بیاکلچی اوزی لارشی من عندک استاد خوانا بیتان مشور کید شپیدا منافقان طائفت منهم یوڈل ددینا غیر اللذی خلاف دا آغنا تقولو چوی دی واللہ اللہ تعالی یکتب ما یبیتونا لکی آغچ مشوری کئی دی فآرز عنهم پس مخوار وتردینا وتوکل علی اللہ او توکل کو پالنا باندی وکفا باللہ وکیلا او پورا دیوازی اللہ کارساز و مددگار افلا یتدبرون القرآن پس این کئی دی غور و پکر پا قرآن کی ولو کان من عند اللہ او کچروی دا قرآن دا طرف دا غیر اللہ نا لوجدون خام منتر بودی فیه پدے کے اختلافا کثیرا اختلاف دیر وَإِذَا جَاءَهُمْ او کل چراشی دیتا امر سخبرا من الامن دا امن او الخوفی یاد یری اذاعون خورکی دی اغیلرا بیهی اغ خبر دا پارا ولو ردوه او کچر رسول وی یعنی دی دا خبرا الى الرسول پیغمبر تا وَإِلَىٰ أُولِي الْأَمْرِ او پوا کسانو تا منهم ددینا لعلمه الذي خام خاپ وشبه پدی باندی الذین آکسان یستنبتونه چغی پویگی پا حقیقت ددی خبرو باندی منهم ددینا ولولا فضل اللہ کچر نوے فضل دا اللہ تعالی علیکم پتاسو باندی ورحمته رحمت دا اللہ لاتبعتم الشیطان نخام خاطری بوی تاسو شیطان پسی الا قلیلا سوا دلگو خلقونا فقاتل فی سبیل اللہ نو قتال کا وپلارد اللہ کی لا تکلپو نشتر زمواری پتا باندی الا نفسکا مگر دخپل زان وحرد المؤمنین او تیز کا مومنان پا جہاد کی عصا اللہ نزدیر چی اللہ تعالی ان یکپا بن کی بأس الذین جنگ دا آکسانو کفرو چی کفر کرے واللہ اللہ تعالی اشد بأسن دیر سخ جنگ والا دے واشد تنکیلا اور دیر سخ سزاور کون کے دے صدق اللہ العظیم آمین الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام علی رسوله محمد وآلہ واصحابہ اجمعین یا اللہ زمون ټول گناہونا معاف کی اللہ چی کم صغیرہ کبیرہ گناہونا اللہ پر ټول باندې عفو کلم راکاږي الله پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام چې کوم د خیر دعاګانې کړې دي الله راینه مونږ ته خیر راکړي الله چې کوم شرور آفتونو مصیبتونو پناه وختره الله راینه مونږ ته پناه راکړي الله زمونږ د ټول په حال باندې رحم وکړي الله زمونږ د ټول مشکلات حل کړي الله پریشانیم ختم کړي مصیبتونه تکلیفونه را نه لري کړي الله د قران کریم دا درس په خپل دربار کې قبول او منظور کړي الله دې ثوابونه سور مسلمانانو فاتشي ټول مردگانو ته دې ثوابونه اورسه الله د قران کریم چې څومره برکات دي الله دا ټول مونږ لرا کړي الله مونږ د قران کریم په برکات سره الله مونږ مالا مال کړي الله زمونږ ټول نه ترازی شي الله کارونه زمونږ نواله چې ته په خوشحالي دا کارونه مونږ اوساتي چې الله ته په خپکیږي او ته په ناراضه کیږي الله دا کار نه مونږ اوساتي چې ته په خپکیږي او ته په ناراضه کیږي الله زمونږ د ټول دنیا آخرت خیسته کی الله زمونږ د ټول دنیا آخرت الله خیسته کی الله په دنیا آخرت کې ته زمونږ ناراضي شي الله زمونږ نه داسې راضي شي الله چرم زمونږ نه ناراضه مشي وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و اصحابہ اجمعین برحمته کال پکال حجان درزی تالا عاشقان درزی کال
پکار حجان درزی تالا عاشق ساده در ملنگ یما ساده در ملنگ یما ملنگ میں دا دربار کا ہوگا پیغمبر آیا خادم میں دا پیزار کا ہوگا پیغمبر